देखिए 10 ها راځو نن کو ورچوال باکس تاسو د ګرامر کې شي چې هغه ته غزګي نو اولې دې زم سره ورچوال باکس وای خیال موږ وای خیالي ورچوال مطلب خیالي به موږ سکو دا کې به وینډو انسټالو بلکې خیالي به خو کار به ریل کوي صحیح ده نو اولنې زموږ د ورچوال باکس انسټالیشن دی او پاره کې بیا موږ ملټیپل اپریټینګ سیستم انسټالو یعنی وینډوز نو هغه انسټالیشن لپاره ورچوال باکس دا نه اول دی انسټالیشن دی خاصه په کې دا څه نشته جست ډبل کلیک نیکسٹ بیا نیکسٹ یہ مطلب دا څه نه غواړي بس ټول نیکسٹ کوي سم نشته یس انسټال د انسټالیشن اوس په دې کې د وینډو انسټالیشن دی نو اغاز تبل خیال کوئ زه خیر لیکچر سم ریکارډ کیږي څه مسله نشته دا انسټالیشن ټیک ده فینیش دا د باکس انسټال شو ورچوال باکس اوس راځو په دې ورچوال باکس مونږه مختلف اپریټینګ سیستم انسټالو وینډوز یعنی مونږه نیټورکینګ کوو نو د نیټورکینګ لپاره طریقه کار دا دی چې مونږ په سرور وینډو کې کار کوو او دا غي کلاینټ به مونږ جوړو وینډو 7 8 او 10 ټیک شو سرور 2012 ولې موږ دا خبره په دې باندې کړو چې ولې موږ عام وینډو کې دا کار نشو کولای چې موږ دا سرور او دا خړه پړه وینډو انسټالو د دې او د نور وینډو ترمنځ د سکیورټي مسله ده هغه فیچرز هغه رولز چې هغه په وینډو سرور 2012 کې دي هغه په نور وینډوز 10 7 8 کې نشته نو په دې وجه باندې په یو نیټورک کې د یو نیټورک د جوړولو لپاره موږ په کلاینټ په سرور سایډ باندې وینډوز سرور 2012 یا 16 انسټالو او دا غي کلاینټ سایډ چې کوم دغه مونږه 7 8 یا 10 اخلو ټیک ده نو دې مقصد لپاره مونږه سرور 2012 انسټالو نو تاسو به تاسو چلو کوي چې را بشي نیو بدل کوي ها تا دا چې کوم وینډو ته انسټالې نو می څه دی وین سرور 2012 دلته راشي وګورئ وته کوم ورژن انسټالول غواړي نو زه تم چې وینډو 2012 64 bit next یعنی مطلب you can change it next دلته وګورئ ښا دلته تاسو وایي چې دته څومره میموري سایز ته ورکول غواړي دا ګوره پوره سیستم جوړول دي ښا تا نه ریم غواړي تا نه هارد ډیسک غواړي تا نه پروسیسر غواړي دا ټول تا نه غواړي په دې کې الګ وینډو به انسټالیږي نو دلته دی 4 MB ورکړن تر دې ځګي پورې هم کولای شي خو زه به دومره MB ورکم دونه بس ایزه کو بیا ضرورتي دا بیا خپل ځان لپاره یې ساين کوي بس دومره ټیک دی ایون چې دی گرین آپشن ته هم تراويستل شي دومره نیکسٹ دلته وای کریټ ا ورچوال هارد ډیسک یس نه کریټ بیا ماته وای چې ورچوال باکس ډیسک ایمیج دا کم چې الریډي زیاتره دوی هغه آپشن سلیکټ کړي چې کوته به کنفیوز کیږي دا کم چې دوی سلیکټ کړل دا اوکې دی ټیک ده دا به نیکسٹ کې ډاینامیک ایلوکیټډ یا پکس سایز سټوریج خبره کوي چې ته دې وینډو ته څومره هارد ډیسک ورکول غواړي زه ته چې خانه چې څومره ضرورت یې همدغه عمر ته اپلای کا کو پکس تی ورکو مې به چې لکه ته پکې نور داسې فیچر انسټال کې چې بیا د سر سپیس مسله راشي نو د ډاینامیک هغه ما چوز کړی چې دا صحیح دی ډاینامیک صحیح دی چې څونه ضرورت راځي هغه عمر وکا ډاینامیک ایلوکیټډ نیکسٹ نو دلته دغه خبره کوي چې دا ورچوال باکس په کوم ځای کې انسټالیږي دا غي چې کوم وینډوز دا وینډوز سره 2012 دلته د سایز خبره کوي چې دومره 50 GB صحیح دی بزمانګه وتال ته ډاینامیک ویلوم دغه 50 صحیح دی نیکسٹ کریټ کا بس دې ځکه پورې زمون کارو دغه څه کوېشن نشته وزو د وینډو انسټالیشن نو ډایرکټ وینډو انسټالیشن نه کیږي مخکې د وینډو انسټالیشن دلته لیک سیټینګ دی سیټینګ ته براشه کلیک اولنې سیټینګ سره په جنرال کې وګورئ دلته براشه ایڈوانس
एडवांस کې چې کوم دی ګوره شیر کلیپ بورډ او ډریګ اینڈ ډراپ دا دواړه به تاسو کې بای ډایرکشنل به کوي اټس مین که زه د خپل اوریجنل چې زما کومه وینډو ده کم کاپی پیسټ کول غواړم په ماوس به داسې نیسم او د ورچوال وینډو کې به دلته مطلب کاپی پیسټ خبره ده لنډه ده لکه زه به دې ځای کې نه کاپي کوم او د بله وینډو چې اوس کومه انسټالوم هلته به پیسټ کړي دا دواړه خبرې د دې مقصد لپاره دي یو دې خو به راشي بل دلته دا سیسټم ته راشي سیسټم کې دا مقه میموري خبره کوي همدغومره ټیک دا هلته هلته مو ریزرو کړې وه صحیح ده دلته کې به بل پروسیسر دا به نه چېړې ده هلته مونږ کړی پروسیسر ته راشي دی ورچوال اپریټینګ سیسټم ته څو سی پی یو ورکول غواړي نو زما سره فلحال 4 سی پی یو دي دا سیسټم په پروسیسر سی پی یو پورې خبره کوي صحیح ده چې څونه پروسیسر یې د دې اساین کول غواړي دی ګرینه پورې به زه راشم دا ګرین چې کوم ته داسې تاسو دپاره دغه کړی چې دې ځای کې پورې ته خپل هغه ورچوالي کار کولی شي بیا به دا اوکې کې نه اوکې ولې دې خوا راشه سټوریج ته سټوریج کې ها اوس دلته د آیسو د وینډو آیسو خبره ده نو دا داسې نه ده چې زه ته ډیکس دلته تا ورارتولې هغه نه هم ته شي خو تاسو به د ګوګل نه وینډو آیسو ایمیج ډاونلوډ کوي د هغې ایمیج په ترو باندې به مونږ دا وینډو انسټالوو یعنې ته د ډیکس نه هم شي وینډو دا کوم ډي وي ډي رام چې کوم د نن سبا سیسټم کې خو دغه نشته که نه هغې زیاترونه ختم کړي دي یعنې مطلب ټول آیسو ایمیج چې کوم دی د وینډو د هغې نه کار اخلي نو ما سره الریډي په سیسټم کې ډاونلوډ دي تاسو هم انټرنیټ نه ډاونلوډ کولی شئ ګوګل نه او که د چا په کار یې زه ورکولی هم شم صحیح ده ما سره شته ټول نو د سټوریج باندې کلیک بیا په دې امټي باندې رایټ کلیک کې رایټ کلیک نه سمپل کلیک او دلته کې به راشي storage the already خپل راچت کړی storage ها click add a new storage controller او دې کې به فایل تاسو ته ښکاري storage for دا ویډیو زه سټاپ کوم ها زه به دغه امټي په دې چې کلیک دی نه پس به راشي دغه کوم سی ډي ډیکس چې تاسو ته ښکاري دا به کلیک چوز ا ډیسک فایل یعنې تا نه وینډو آیسو چې کوم ایمیج دی هغه تا نه غواړي کلیک کا نو هغه د تا سره چېرته کې دی نو هغه زما سره دیس پی سي ای ډرایو په دې کې وینډو ایمیجز مونږه وینډوز سرور 2012 انسټالو که نه نو دلته به راشي وینډو ایمیجز وینډو سرور 2012 this one دا به راوالي دا هغه ایسو ایمیج دا موږ ګوګل نه ډاونلوډ کړی دی یعنې فری دی ښه تاسو ډاونلوډ کولی شئ اوکې اوپن کا بیا به اوکې کې بس دې ځای پورې سیټینګ وي لیټس چیک اټ سټارټ اوس چې عام د وینډو څنګه انسټالیشن دی سیم ټو سیم هم دلته کې به سټارټ شي خو سیسټم لوډ کوي ښه ځکه پاورفل سیسټم ولا پکار دی دا وینډو به راولي کوم آیسو ایمیج چې موږ اټیچ کړی صحیح ده سټارټ څنګه سیټینګ چې دا ما وکړو سیم سیټینګ داسې د نورو دپاره په دې طریقې سره کولی شي نوی ورچوال به جوړې او داسې سټارټ باندې دا ور عام وینډو انسټالیشن دی خپل لا مینیمایز کا به روان خپل کار کوه سیسټم کې بیا ضرورت شو راشه بیا خپل کار وکړي اوس دا وینډو انسټالیشن کوو یو بله ټرای کوو صحیح ده کلاینټ به م وله جوړ کړو دا خو سرور وینډو ده کلاینټ به م انسټال کړو بس هغې نه پس بیا زموږ کار روان شي دا وګورئ ښه اوس دې ته ګورئ سرور وینډو ته نه کې خامخا غواړي صحیح ده نو دا به زه نیکسټ کوم دا ته وایي چې کوم لینګویج کې ته دا اپریټینګ سیسټم انسټالول غواړي نیکسټ انسټال ناو
وګوره کی غواړي نو کی لپاره به موږ داسې چل وکړو چې را به شو विंडोज सर्वर 2000 R2 की सही ना हाँ دا की به ماته وایي ها DBGBW دا ډیش په خپل ورګي ښه NPF86 DJVTX K3W KJ MTB6V دا کی به داسې ولیکئ صحیح ده دا به نیکسټ کی ها دلته به خیال کوئ صحیح ده دلته وګورئ دا چې اولنې فرست آپشن چې کوم ورکړی دا کمانډ پرومپټ کې کیږي CMD ته چې کله موږ ورځو هغه تور تیاره چې ښکاري وایي ته په هغې کې دا سرور وینډو انسټالول غواړې نه خو ډېر زیات ګران دی هغې باندې موږ چېرته پوهېږو تاسو به راشي GUI دې موډ کې به انسټال کړئ ښه دا سیکنډ آپشن دا به نیکسټ وي I accept this license term next custom installation windows hard disk نه راخسته وای load نشو we couldn't find any drive to get a storage click load drive this image کوم راخسته وای غاسو ایمیل به بیا راولي سکیو this PC دا یو کنه تاسو څه پاره زه براوز کا دا په خپل پیدا کی ها دې کې په دا ویډیو سټاپ کوو ها کو دې خطا سو ګوره سمرا جی بي هارد ډیسک چاوي چوز کړه مکه را واخیسته ٹھیک ده بل څنګه چې موږ په عام وینډو کې پارټیشنز کو سیم ټو سیم دلته موږ پارټیشن کولی شو څنګه چې ما سره په خپل سیستم کې CDE ډرایو دي دا څه په دې کې امتزان لپاره جوړولای شي ٹھیک ده خو زه په دا دغه 50 GB ساتم نیو اپلای و د پارټیشن دا به موږ تاسو خپل سبجیکټ دی اپریټینګ سیستم هغه کو بیا وایي ټیک دا وینډو انسټالیشن څنګه کیږي پارټیشن څنګه کیږي یو ټول باندې خبرې کوم اوکې کوم دا ډرایو زما سره جوړ شو نیکسټ دا د وینډو انسټالیشن په ورچوال باکس کې پوه شو باندې نو دغه سه مونږه وینډو 7 8 12 دا ټول دغه طریقې سره کولی شو دا به زی مخکې راځو دا 7 ګورو چې 7 کې سمسله وخه ورچوال باکس په ډیلیټ کې څنګه رائټ کلیک او د دې ځای نه سو کا ریموو کا دلته وګورئ دا زموږ سره سیو او دا پرانینګ کې دی مطلب دا وینډو انسټالیشن سٹارټ دی دا وزل لري کوم ریموو کوي ځای په 7 باندې کار کوم ډیټیل آل فایل کو څه فایل دی جنریټ کړی هلته کې هغه موږ ډیلیټ کا چې موږ سره کم ایکسترا سپیس ونی نشي دا رننګ کې دا به ډیلیټ کوم ډیلیټ آل فایلز بیا ته ورې صحیح ده انسټالیشن بکیږي when 7 یا په 7 تاسو نه لیکي کلاینټ هم لیکلی شي دا نوم ورکول ټیک ده دلته وینډوز 64 32 بیٹ کوم وینډو انسټالول غواړي وینډوز 7 کې 32 انسټالوم مایکروسافټ وینډو دا یس نیکسټ دا ریم څومره ریم ورته ورکول غواړي میموري سایز نیکسټ بیا به کریټ کی ورچوال یس نیکسټ ډاینامیک لوکیټډ نیکسټ 32 GB بس دغه دي چې کوم چوز کړم دا اصلي کریټ دینه پس په دې باندې رائټ کلیک کی رائټ کلیک سیټینګ یا ډایرکټ دلته دا سیټینګ کلیک کولای شي
ها اولې دې زموږ سره په اډوانس کې به راشي دا دواړه بای ډایرکشنل کې یو سیسټم ته به راشي دې ته به دا په خپل حالت پرېږدوه پروسیسر ته راشه منیمم دوه سی پی یو ګانې دې ته ما ورکړي ساین 2 سی پی یو ټوټل زما سره سیسټم کې 4 دي دوه د دې لپاره شوي ډسپلی ته ټیک دی سټوریج ته راشي په سټوریج کې به په دې امټي باندې یو کلیک بیا به دا سی ډي ډیکس ته راشي چوز اډکس فایل وینډوز چې سره کوم ځای کې وي هغه ځای ته به وزټ وکړي صحیح ده وینډوز 7 دا 32 بیت ده صحیح ده چې اس یو 32 دا دواړه یو دي اوپن او بس بیا کلیک اوکے بس دینه پس یو وینډو رننګ کې دا دام سٹارټ کوو سیسټم باندې لوډ راځي خو سٹارټ دی اس طرف 25% ها دا ماته وایي چې کم آیسو فایل چې تاسو اٹیچ کو هغه چوز کا this one start یوزر نیم چې کوم دی ایڈمنسټریټر دی صحیح ده او پاسورډ کمپلیکس پاسورډ به ساتي کو پس کایری کې به سادم ساتل شي صحیح ده زه پاسورډ وساتم abc12 shift 12 this is complex password ها abc12 shift 12 finish پدې کې هر چیز په دې وینډو کې مینوالي کولی ښه که ډیسکټاپ آیکن هم تراولي اب هم مینوالي کې دا وینډو انسټالیشن اوس لګوري کنټرول الټ ډیلیټ غواړي مطلب دې ته تو لاګین کېدل غواړي کنټرول الټ ډیلیټ وکړي کی خو دې کې کنټرول ټیک شو پاسورډ سو abc12 shift 12 نو دا وینډو زکه مونږ په یو نتورک انسټالو چې د دې دا سکیور ډیره زیاته ده نو خبره مخکې په دې باندې مونږ وکړه دا ګوره څونه پیسې دي پکې نور عام وینډو 7 10 دغه 8 دا 7 دغه کې دومره حساب کتاب نشته خو دا وینډو انسټالیشن دغه جاخې به ډیره زیاته دا وینډو سرور 2012 انسټالیشن ګوره صرف یو آیکن زموږ سره شته نور هیڅ هم نشته دا به مونږ مینوالي کوو ګوره ډایرکټ د نیټورک دپاره اپشن راکړو چې کنیکټ کولې غواړې که نه نه فلحال لا ضرورت نشته بس دې ځای کې پورې و بس دونه پوره دی کار